سلام علیکم ملګرو، په دې چې روغ جوړ اوسئ. ملګرو، نن به درته د ټلیفون ریسټور کول در زده کوم چې اکثر وخت ټلیفونونه یا ډیټا کې زیاته شي یا هم ډېر وخت سړی استفاده کوي نو ټلیفون سلو کار کوي. نو په دې جرنګ تاسو ډېر اپلیکیشن کې انسټال کړي وي یا بیرته انسټال کړي وي. کوم اپلیکیشن چې تاسو بیرته انسټال کړي وي یو بعضې فایلونه پاتې کېږي او دا د حافظې یوه برخه نیسي. نو تاسو کولی شئ د ریسټور په واسطه ټلیفون داسې شکل کې لکه څنګه چې تاسو نوی ټلیفون واخلئ همدغه شکل به وي. د موبایل د ریسټور کولو په وخت کې باید یوې نقطې ته ډېر جدي پاملرنه وکړئ. هغه دا چې باید تاسو د ټلیفون څخه سیم کارت، میموري او کوم ضرور فایلونه چې تاسو په موبایل کې وي باید ټول ترې وباسئ. که چېرې دا ترې ونه باسئ نو ټول به فارمټ کېږي او ډیلیټ کېږي. نو د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، پیج هم درسره فالو کړئ چې څنګه موږ نوي معلومات اپلوډ کوو لومړی به تاسو ته رسېږي. نو اوس د ټلیفون ریسټور کولو ته عملي ښه. نو دوی پر چې خپل موبایل ریسیت کوئ ورځئ سیټینګ ته. په سیټینګ کې به هلته لیکئ فیکټوري ریسیټ. دلته په ایریز آل ډیټا دلته راوړي، دوی باندې به کلیک وکړئ. دلته خپل اشاره ورکوي، دلته به ایریز آل ډیټا فیکټوري ریسیټ دې باندې کلیک کوئ. دلته به ایریز آل ډیټا باندې کلیک کوئ. دلته په کانفرم باندې کلیک کوئ. دلته کوم د موبایل پاسورډ چې دا درنه غواړي موبایل پاسورډ ورکوئ. دلته به راځئ د لاندې ایریز آل ډیټا دو باندې کلیک کوئ. دلته لږ وخت نیسي. نو دلته به تاسو ژبه ورته انتخابوئ چې انګلیش صحیح ده، سټار باندې به کلیک کوئ او دلته په اګري باندې کلیک کوئ او دلته هم په اګري باندې کلیک کوئ. نو دلته وایي نیټورک، نو د فعلا دپاره سکیپ کوو. دلته په سیټ اپ آفلاین باندې کلیک کوئ، کنټینیو باندې کلیک کوئ. دلته ډیټ انټر انتخابېږي، دا وروسته هم کولی چې تاسو ورته انتخاب کړئ. نو اوس په نیکسټ باندې کلیک کوئ. دا به لږ د لاندې بیا یې اکسپټ باندې کلیک کوئ او دلته په اګري باندې کلیک کوئ. دلته وایي ته پین ورډ سیټ کړه، نو کولی شئ پین ورډ سیټ هم کړئ او سکیپ یې زه فعلا سکیپ کوم. سکیپ باندې کلیک کوئ او دلته په نیکسټ باندې کلیک کوئ او دلته تاسو کولی شئ بیک هوم ریسنټ دا وایي کې وي که نه وي، مخکې نه دا انتخاب وي. نو کولی شئ دا هم ورته انتخاب کړئ. زه فعلا دپاره دا انتخابوم ورته او نیکسټ باندې کلیک کوئ او دلته په سټارټ باندې کلیک کوئ. نو تاسو ټلیفون ریسیټ شو یا ریسټور شو. نو دا وه د ټلیفون د ریسیټ کول طریقه. تر بل ویډیو چې زه نثار احمد عباسي د نویو ویډیوګانو سره راځم، تاسو په لوی او بښونکي الله سپارم.